میش د کوم اتحاد پر ختم او د دغه قوم قربانی دی پرا د جندادو د دې قوم قربانی دی پرا مو 50 کسان زمانون 20 کسان ممبران سپنجری 15 کسان د تاجر برادری یونین دا می دې قوم ته وقف کړل کوما چې کله اوس من د سور سور شي نو غیتا په ملیا کې پاتا ولګي چې دا سور دا یا نه دا که غیتا دا پاتا ولګي چې دا سور دا نو هغه د مغزی نه پټخي اړي که هغه په پوه شي چې سور نه یاسې شایې بیا په میدان کې ګرد ګدیږي په مغزی نه ورځي تونا چې کله پوه شي چې دا کوم دا دا تهذیب یافته کوم دا دی کوم چلزلی کتلی دی په قرآن قسم تونه ته عمر ورچون چلی جو نن ته ورشا نن ته ورشا پښتنا خو زون وکا نن ته ورشا هتو ډیسپی چیته دا مړه تو سمه نه خبرې تو ډیسپی په سپتال کې په کرنتین یا کې 15 ورځې مو ورېدلې چې وي تو ډي اس پي یو نیم کوس چې په سپتال کې په کرنتین یا کې دا د شتیا دي کتر ویغ دي تو یې سوچو وکسا چې ته اوسېږي تو یې سوچو په غره کونه کې اوسېږي بل ایډیس نه سوچو دا د قرآن خبرې دي تر وې خبرې نه دي چې هغه دې تو په عزت پسې لګیا دا که څوک دې خبرې شک کوي به دغه مو تر شي چې زه یې دښ کې وته وشای بیګو خان نه بيږي نو تاسو څومره پرې مخ به ولي پروته وای څومره پرې و میږه جوړي څومره پرې شای په خبرې پر کې کلی کې دا شوې دو اي خبرې په پن کې کلی کې دا شوې دو نو کلا تاسو سدې باب کړا دا چې کلا ها دیو کوم مشرونه جوانونه اغه نو ترتیب نه مشورې کړا یو ولای مونې مشورې کړې چې کلا ها مشته سی یو نوی بلب شینی ونه کی وی نو بجلی کر وتا ال چار وخت و نو نو وخت تا پرتی تو سه په لړ زیږی وزو جناب میاں نصر گل کا خیر صاحب تا د موږ د دې یک جهتای ته پر ټولو خوش آمدید یو هغه د تاسو ته روغ له موږ ته خوش آمدید یو میاں نصر گل صاحب زه خپل تقریر ختم کاو خو د تاجر برادری نه ار وخت وې شراوی لکه بجلی بٹن چې وې ته چې کله کوم دی بجلی بٹن وې نو تاجر برادری و پیش پیش وی وسلام لکه څنګه چې صدر صاحب دا اعلان وکړ میرا میاں نصر گل صاحب ته چې هغه د لوی جرګې د کوهاټ ډیویژن چیرمین هدا یو قسم خوش آمدید وی ته یی میا صاحب ستڑا ماشے ستڑا ماشے او ستڑا ماشے وہ س کجن عالم ایڈوکیٹ موجود وی اچھا غان دا موجود پغه بس سلیم خان صاحب ته درخواست تا چې روشی د خپل خیالات اظهار وکي او آر مقرر ته یوزل بیا دا درخواست تا چې په 15 منټ نه جذبات ډیر تیز دی خو 15 منټ نه ډیر وخت ما و خلای انا کیسرا اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم تولے نوال دیر خواش ہو چھ دمرا مشہرون او دمرا قوم الحمدللہ ادیوی حدیثی سرار بیدور خوشوال خو نن ریزینا چھ کمائی جانڈالی کلی شوید مشہرونے ادغیز فل تایید کاؤ انشاءاللہ ہر وقت پار کا دم بزید دوی سراؤں او دیکھی یواد وی خبری کلی زیوتی شی ایوان آئی بل عقل شوی زین چھے نو زیدہ یو سوال کاؤں چھے یو خو فرحاد نظیم سے کتا دا شہرون ادیبون تخوی ہے چھے پتا سندرے کے چارسی لیا بنگی لیا پریج دی نمبر دو پر زور وزیر داخلانا آئی جی پی سے تا یو ریکویسٹ کو امولی کو چی کم سڑا آئی دے چار سے خرصہ والے وال آئی سے خرصہ والے وال اغینا بتاو خلی پا اغی ثابت شی اغی تانے دور اغی ڈیس پی مندے نو آغا چی فوراں ڈیسمس کہیں
چاغای بلد پرا یو نصیحت وی نمبر 3 کدی جوړی ولا اڑے ختمولے دا پکې زیوت کې ویلی چې اوس کومر جمع دا دا ټول دی تباہی غدی دا اور نن کا دریک آسانی مجال تا گلونے کو دی بچی دوا او مور لوڑل آل تا پینزا کسان کا لوڑل ارنیولی دی اغای مج بچی دی دا ٹول اے مجا درد ہے ٹولے نو نن کومر جمع شوا دا دا سے مضبوط دا دریک آتا پک ایٹ کی زبڑیر خواش ہو او مج بدا کوشش وی چے ہو سارا سے متقیم لو سرا سی او تو سے پسے وہ مجا چٹتا رہولو پا عرضو کے متعید کو مولانا سے مدرسے کے میں دگے دے پارا تو تا یو 500 ذرا اعلان کڑاؤں چھے دگے کے دا 500 ذرا اخلائی مار کی مدرسے کے زچی وا خبر آو کھو اگا پورا کھاؤں او ہمیشہ اے قومی چھے کی مچار بھی پٹو لینا پہ مزیو تا چاندہ زیور کھاؤں ما سلام یوزلی بیا مکرر دی دہندا وتا چوک ویلوڑ کسان چی دی ٹائم ڈیر خو لک شے نای بہ ڈیر بہتر وی گرمی ہا دو چ خب میر مرنا خپا نہ کی وس ز صاحب گل چیر میں صاحب تا درخواست کون چی روشی د خپل خیالات اظہار ہو کی نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم واستيج من دي باري دي وزير ملمنا وطول مشروع